سلامونه ګرانو کتونکو د اداره صوبزه یم. نن یو ډیره مهمه موضوع ده او هغه د سر ویښته کمیدل. دا مخکې یوه سماجي مسله وه خو بیا یې ورو نفسیاتي رنګ هم راوړو. سماجي مسله داسې وه چې کله د چا ویښته نه هغه د خپل همزولي سره ودرېږي نو د هغه نه تقریبا 10 کاله زیات د هغه عمر ښکاري. دغه بیا نفسیاتي رنګ داسې راوړو چې لکه دغه کسان چې د چا ویښته نه یا لویږي یا کمیږي نو هغو دا چل کوي چې لکه کله ویښته منګزۍ نه وی دونه ویښته ترې ووتل، کله چې راپاسې ساه نه وی بالښت مې دومره ویښته پراته او یا چې کله لامبې نه وی دومره ویښته ولوېدل. نو د دې وجې نه د دې نه نفسیاتي مسله جوړه شوه. تاسو اوس پوه کومه چې دا نفسیاتي مسله د دې نه بلکل مه جوړوئ. ګوره دوه خبرې، یو ته موږ وایو هیر شیډینګ یا د ویښتو لوېدل، بل ته موږ وایو هیر لاس یا د ویښتو کمیدل. په دې دواړو کې فرق دی. په دې خبره اول ځان تاسو پوه کئ چې لکه زمونږ د یو عام انسان چې د هغه په سر باندې تقریبا 1 لاک پورې ویښتۍ او په دې کې د 50 نه د 100 ویښتو پورې چې دی هغه غورځېدل روزانه په بنیاد د 50 نه د 100 ویښتو پورې غورځېدل چې دی هغه نارمل دی. بله دا چې لکه په دې کې دغه چې کمی ډېر خلک بیا اکثر دا هم وایي چې یاره موږ خپل ویښته واړه ساتو یا د دې وجې نه خپل سر ګنجی کوي چې یاره زما ویښته کم نه لویږي. نو دا هم یو نفسیاتي مسله ده. د هغې وجه دا ده چې کله دا ویښته چې دا په یو هیر فالیکل کې راخیږي. فالیکل داسې لکه یو وړه غوندې کټوۍ به ورته موږ ووایو، په هغې کې دا هیر فالیکل راخیږي او بیا ویښته ورو په بر راځي. دغه هیر فالیکل کوم ځای کې چې دی دا یخي نه د دې نه زیلې وتي دغه ټول پروټیني او دې ته بلډ سپلای یا وینې سپلای راځي نه دغه ځای پورې په دې ویښتو کې سایې بره چې دی دی هسې هم دا ویښته لکه په مړي سابي مړي. نو که دی تاسو دومره وړوکی کوي که دومره کوي او که د بلکل ګنجی کوي نو داسې فرق نه کوي. نو د دې نه هم د دې نفسیاتي مسلې نه هم راوتل پکار دي. اصل کې ویښته چې کم وي ما څنګه خبره وکړه چې د لکه د 1 لاکه پورې زمونږ په دې سر باندې ویښتۍ نو په دې کې 90% ویښته چې کم دي نو هغه د گروت په حالت کې یا لس کم 100% چې کم دي هغه لویږي او 10% چې دی دا لویږي. چې یو ویښته نه لویږي نو بل نه راخیږي. نو دا لکه نفسیاتي مسله نه ده. هیر لاس چې دی یا هیر شیډینګ چې دی هغه نارمل مسله ده. هیر لاس بیا زه دې له راځم چې دا ولې کیږي. نو ما څنګه خبره وکړه چې 10% دا لویږي دا نارمل فینامینا ده او 10 کم 100% چې دی دا راخیږي او دغه یو سایکل چې دی دا تقریبا د 3 نه د 15 کالو پورې اخلي. کله چې یو ویښته ولویږي نو د هغه په ځای چې بل ویښته راخیږي دا سایکل شروع کیږي نو په دې کې تقریبا 1 میاشت لګي. اوس ویښته بیا کمیږي. ولې ویښته کمیږي؟ داسې چې کله دغه سایکل چې کوم چې ما خبره وکړه چې 10 کم 100% دی راخیږي او 10% لویږي نو کله چې د لویدو دا شره یا دا فیصدي زیات شي نو دغه وخت کې بیا ویښته کمیږي. دا اوس ولې زیاتیږي؟ سوال دا دی. نو د دې 3 غټې وجې، یو خو جینیټیک لکه جینز چې چا په خاندان کې را روان نو هغه لکه ټول د وخت نه مخکې ګنجیان کېږي د هغې هم بیا علاج شته. دویمه غټه خبره چې کومه ده هغه د هارمونز ده او دریم بیا د عمر په حساب سره لازمي خبره ده چې عمر سره ویښته بیا کمیږي سړی ګنجی کېږي. د جینز دپاره به موږ خپل علاجونه کوو، د هغې دپاره لکه مختلف علاجونه دي. بیا که راځو موږ هارمونز نو هارمونز چې کوم دي اوس ګوره دلته اکثر خلک دا هم خبره کوي چې ښځې نه ګنجی کېږي. د دې هم دغه چې د ټول دغه چې دی تعلق دغه سره دی د هارمون سره دی. د ښځو خپل هارمون دی، د سړو خپل هارمون دی. اوس په دې خبره کومه نو ښځې ولې نه ګنجی کېږي؟ د هغې وجه دا چې ښځه کله بلوغت ته ورسي زنانه نو هغه په هغو کې یو خاص قسم هارمون دی ایسټروجن ورته د هغې ریلیز شروع شي او دغه ایسټروجن چې دی دا ویښته چې دی نري کېدو نه ورکوي. دلته به زه بله خبره وکړم چې دا ویښته چې کوم دی دا داسې نه چې لکه نیغ راغی او دی یو ځل ختم شو ووته او ختم شو بیا نه راخیږي. نه، دا ویښته د دې دا شیفټ یا د دې دغه چې کوم دی پیڼوالی چې کوم دی دا ورو کمیږي. نو یو ځل چې دی په یو سایکل کې راوخیږي لږ نه راشي بیا چې 3 نه 15 کالو پورې چې کوم سایکل بیا د هغې نه پس چې بل راځي نو په هغې کې ښه نه راشي او اخر دا چې دی نه راوځي. نو د ایسټروجن دا کمال دا ایسټروجن چې دی دا هارمون نو دی دغه د ویښتو دا شیفټ یا د دې دا پیڼوالی چې دی کمیدو له نه ورکوي. نو د زنانه ویښته که څومره موږده شي خو هغه خیږي نه، زنانه ډېرې کمې ګنجی کېږي بلکې په نشي حسابي. اوس د سړو سره څه مسله د سړو سره دا مسله چې کله دوی بلوغت ته ورسي نو یو قسم د دوی جدا میل هارمون ټسټوسټرون نو هغه میل هارمون د وجې نه چې کله یو خاص انزایم زی او هغه دا ټسټوسټرون چې دی دا ډای هایډرو ټسټوسټرون ته بدل کی او دغه شانتې دا چې دی دا شیفټ دی ورو ورو نری کوي نو دا په غورځېدو شروع شي.
خو سره راځو د علاج په حواله. نو علاج چې دی نو مختلف طریقې دي. به هر حال تاسو ته نن زه یو هوم ریمیډي هم وښیم. هغه کسان چې نشي افورډ کولی، پیسې ورسره نه او دغه مسله ورته نو هغه بیا د هوم ریمیډي نه هم فایده اخیستی شي. خو عموما چې کوم بازار کې چې کوم دغه میلاویږي د دپاره میډیکیشن میلاویږي، نو دا میناکسیډل په دې کې بنیادي میډیکیشن دی. مختلف برانډ دي، تاسو په خپل حساب باندې اخیستی شئ. زه دلته چا د برانډ تشهیر نه کوم، تاسو بیا په خپل حساب باندې هغه کتی شئ. خو د دې بنیادي میډیکیشن چې دی دا میناکسیډل دی. میناکسیډل په شروع کې لکه د ګولۍ په فارم کې و، دا به انټي هایپرټنسیو میډیکیشن و، لکه د دغه دپاره به استعمالېدو د بلډ پریشر د مریضانو دپاره. خو بهرحال اوس چې د ویښتو دپاره دا کم راځي، نو دا په دوه فارمز کې راځي، یو لوشني او بل چې دی هغه فوم حالت کې. لوشن چې دی نو هغه د هغې ابزارپشن یا جذب کېده چې دی هغه تقریبا د ګنټې نه یو نیمې پورې اخلي. او ډېر خلک داسې چې لکه لوشن د وجې نه هغو دا وایي چې یاره زمونږ دا سر چې کوم دی د سر د سرمن چې ده دا وچېږي یا اریټیشن ورته کېږي، نو هغې کو لوشن نه استعمالوي، نو هغه بیا د هغو دپاره فوم ښه دی. لوشن ابزارپشن ټایم چې دی هغه تقریبا د یوې نه یوې نیمې ګنټې پورې دی. نو بیا چې کله تاسو ویښته وینځئ نو 4-5 ګنټو نه مخکې مه وینځئ. او دغه شانتې فوم چې کوم دی نو هغه فوم دغه دی، د هغو ابزارپشن ټایم 10-15 منټه دی، نو هغه تاسو بیا زر ویښته وینځلی شئ. دا په 5% کې راځي. عموما خلک چې دی د 5% استعمالوي. خو په دې کې ډېر خلک داسې چې لکه یو میاشت استعمال کوي، کار یې ونه کړو. نو ګوره په دې کې ما تاسو ته خبره وکړه چې یو سایکل د هیر فالیکل نه بیا راخیږي او بیا سایکل شروع کېږي، دا تقریبا یو میاشت اخلي. نو کم از کم 3 میاشتې به تاسو صبر کوئ چې لکه دغه چې کوم دی دا دوای چې کومه ده خپل اثر شروع کی. بل دا ځینې خلک دا وایي چې یاره زما دې سره ویښته لوېدل نور زیات شو. اکثر خلک دا خبره کوي. نو چې ویښته لوېدل زیاتېږي د هغې وجه دا چې لکه کم ویښته دی نوي راخیږي، نو هغه سایکل دی تیز کی. لکه کم ویښته چې په قلاره لوېدل، نو هغه عمل دی تیز کی چې نور ویښته راوخیږي. نو په دې کې بنیادي فلسفه دا ده. بله خبره به دا وکړم خصوصا د زنانو په حواله چې لکه هغه که بعض په دې کې یو ساید افیکټ دی، او ساید افیکټ دا دی چې لکه دا په نور وجود باندې ویښته هم زیاتوي. نو ځینې زنانه کو هغو ته بیا دا مسله جوړېږي، نو هغو د 5% په ځای 2% استعمالوي. دا ډېره بنیادي خبره ده. په دې د ځان پوه کړي، لکه وخت به لږ زیات واخلي خو په هغو په نور وجود باندې به ویښته نه راخیږي. د دې سره یو بله دوایي ده، خو صرف هغه دا دویمه دوایي چې کوم دویمه نه، دا صرف د دغه دپاره د نارینهو دپاره ده، زنانو دپاره نه ده، ځکه چې دا په ټیسټوسټرون باندې عمل کوي. دا فیناسټیراید دا 1 ملي ګرام ګولۍ راځي. خو په دې کې بیا هم زه دا وایم چې دا میډیکیشن دا شیمپو تاسو استعمالوئ، یا دا لوشن یا دا فوم یا دا ګولۍ چې کوم ما وایي فیناسټیراید، نو دا ټول تاسو اول د ډاکټر سره مشوره کوئ. د هغې بنیادي وجه دا ده چې لکه ځینو خلکو ته داسې مسلې چې هغو ته دا دوایان یا دا لوشن وغیره په هغو باندې ښه نه راځي. نو په کار ده چې اول هغه ستاسو معاینه وکړي، وګوري که تاسو ته څه الرجیک ریاکشنز کوي یا څه نور څه مسله جوړوي، نو چې تاسو بیا دغه نه استعمالوئ. خو دا دویم چې ما ووایي 1 ملي ګرام د ورځې یو ګولۍ خوړی شي ډاکټر د وینا مطابق، او هغه چې دی نو دا په د ټیسټوسټرون باندې د دیو ریاکشن کوي. لکه دا ټیسټوسټرون چې دی دا ډای هایډرو ټیسټوسټرون ته چینج کیږي، او په دغه وجه باندې دا شیفټ یا دا ویښته نري کوي او ورو ورو دغه کوي. نو دی بیا دا دوایي چې دا دغه انزایم د عمل روکي او د دغه کېدو ته نه ورکوي، دا شیفټ یا ویښته نري کېدو ته نه ورکوي، دغه شانتې نه لویږي. ښه د هوم ریمیډي چې کومه ما خبره کوله، او په دې باندې هم ډېر ریسرچ دی. داسې هوم ریمیډي نه ده چې لکه خلکو ځان له کور جوړه کړې ده، په دې ساینټیفیک ریسرچ دی. او هغه د اونین آیل یا د پیازو آیل چې کوم دی، هغه په دې ویښتو لوېدو کې منع کولو کې ډېر زیات د هغې کار دی، او په دې باندې ساینټیفیک ریسرچ هم دی. ریډ اونین آیل چې دی هغه میلاویږي په بازار کې. دې نه علاوه که څوک هغه آیل هم نشي اخیستی، نو د دې دا جوس هم استعمالولی شي. دا تقریبا 1 غنټه 2 په ویښتو باندې لګي، بیا چې ویښته وینځي مسلسل عمل سره، نو د دې سره دا ویښته لوېده کمیږي. په دې کې وجه دا چې په دې کې سلفري په دې اونین کې یا په دې پیازو کې خپل دغه چې کوم دی مرکب هغه سلفر دی، او دا سلفر چې دی کار دی چې لکه دا ویښته لوېدو ته، ویښته نري کېدو ته یا ماتېدو ته، او خصوصا په دې زنانو کې اکثر دا ویښته په اخر کې داسې 2 خاښې شي یا 2 خوښې شي، نو هغې دغې دپاره د ودرولو دپاره دا سلفر چې دی ډېر ښه کار کوي. د دې نه علاوه د دې اکسیډیشن چې دی دا د اکسیډیشن پریونشن کوي، نو په دا نور نیوټرینس په دې کې دي، نو دا پکې هم کار کوي. او د دې سره سره چې دی دا د ویښتو پی ایچ چې کوم دی هغه نارمل ساتي. نو دا بنیادي خبرې دي. نو بهرحال لکه زما د دې ننني لیکچر مطلب هم دا چې نفسیاتي مسله ته مه جوړوئ. په دې خبره اول ځان پوه کوئ چې ویښته لوېدل څه دي او ویښته کمیدل څه دي، او که ویښته کمیږي نو بیا د هغې علاج موږ څنګه کولی شو. ډېره مننه.